السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. د یوس اونلاین چینل څخه بیا ستاسو حضور ته حاضر شوی یم. که چا زما چینل نه ته سبسکرایب کړی، له ځان سره و سبسکرایب کړئ ترڅو چې نوې ویډیوګانې تر تاسو ورسیږي. نن یو اپلیکیشن تاسو ته وایم چې ډېر زبردست اپلیکیشن دی، چې موږ هو په نوم باندې زماله لینک نه ځان جوین کړی، او لینک به هم زه ډسکرپشن کې تاسو ته درکړم. ګوره تیار زه الریډي شوی ما، خو د پاره تاسو ته به زه دلته بیا دروښیم. ګوره هو په نوم HAPO هوپ زما ډسکرپشن کې دا لینک شته، د ویډیو لاندې تاسو ته زه درښیم چې داسې رقم کولی شو ملګرو. اوس به راشي ملګرو دلته ځان اساین کړي. ګوره څه رقم ځان اساین کول دي، لوګن کولی شو دلته. لوګن ان باندې به کلیک کوئ. تاسو ته مخکې له دنه چې لوګن ان راځي، تاسو هلته نه راځي، تاسو ته وایي ایمیل ورکړئ، خپل نوم ورکړئ، پاسورډ ورکړئ، او لاندې بیا دغه د فیسبوک او ګوګل علامې بیا تاسو ته ښودل کېږي. ځکه چې مخکې زه الرېډي شو یم، بیا تاسو هلته ښیم. ګوره ملګرو زه به یوازې اوس فیسبوک باندې کلیک وکړم، ځکه چې فیسبوک لرم او د جیمیل اکاونټ رانه هېر شوی دی. دلته فیسبوک باندې کلیک کوم تر څو چې زه د جینه ځان لوګن کړم. دا زه ملګرو زه وشوم، جوین شوم. ګوره دلته تاسو راځي، بونس راځي، یعنی جیمس راځي، او څنګه دلته لیکل شوی دی تاسو ته څومره جیمس درکول کیږي. 10000 جیمس چې درکې تاسو ته 0.9 سنټه تاسو درکول کیږي. او دومره خبره چې کله تاسو انوایټ کوئ، انوایټ باندې به کلیک وکړئ چې درې کسه تاسو چې انوایټ پورم کړل، داغه څخه وروسته بیا تاسو ته $1 درکول کیږي. بیا دغه ډالر نه وروسته بیا تاسو کولی شئ خپل بینک ته ترانسفر کړئ، چې $3 سلور یا $15 تاسو پوره کې خپل بانک ته ډایرک ترانسفر کولی شئ، نو بانک ته ترانسفر کړئ. یعنی سره رقم کولی شئ د واتساپ په طریقه باندې کولی شئ، د ایمو، فیسبوک، میسنجر، څه چې تاسو وینئ سوشل میډیا کې دغه په طریقه تاسو دا کولی شئ. ګوره ده میسنجر، واتساپ، خپل لینک له خلکو سره شیر کړئ تر څو چې هغه ځان پکې راجستر کړي. دغه طریقې دي. ګوره چې هر سړی ځان جوین کړي، یعنې ستاسو له لینک څخه، نو تاسو ته څومره درکړل کېږي؟ 10000 جیم درکړل کېږي. دوم کسر څومره کېږي؟ در تقریبا 3 لکه څومره کېږي. همدغسې لاندې راځه چې څومره کسان ځان جمع کوي، ځان د سره جوین کوي، نو هغومره تاسو ته څه راځي؟ پیسې جمع کېږي ستاسو اکاونټ ته. بله خبره ډېره مهمه ده چې تاسو ته زه وکړم د لایک او کمنټ خبره ده. ګوره ملګرو، ګوره لایک، کمنټ او شیر، چې دغه لایک او کمنټ باندې هم تاسو ته پیسې درکول کېږي ملګرو. چې څومره لایک کېږي څومره کمنټ کېږي. بل خبره دا چې د ملګرو فالوورس هم او فالوینګ هم ولرئ. فالوورس د پاره چې دی کنه تاسو ان خپل پیج کې تاسو باید پوسټ وکړئ. څومره پوسټ تاسو کوئ، کمنټ کېږي، تاسو ته ټیک کېږي، دغه بدل کې هم تاسو ته پیسې درکوي. ځکه چې اوس ما هیڅ هم نه دي کړی، باید تاسو دا کار وکړئ، ځکه چې تاسو ته پیسې درشي. نو انوایټ نه انوایټ هم وکړئ، په بدل کې یې دا کار هم وکړئ چې تاسو ته تر څو پیسې ستاسو بینک یعنی اکاونټ ته ډایرکټ ترانسفر. دا چې تاسو څنګه پوسټ وکړئ، پوسټ ګوره دا پلس علامه ویني، په ده باندې کلیک وکړئ. چې پلس باندې دلته به تاسو خپل ټایټل ورکړئ، داسې لیکئ. دوم چوز ا ټیک، یعنی تصویر ځان دلته انتخاب کړئ، چارت سره رقم کړئ، بل ته پوسټ کسې پوسټ به وکړئ. بل خبر ملګرو، ګوره لایک، فالوور د شانو باندې تاسو ته مې تشریح کړئ. بیا تاسو ته وایم چې تاسو څومره لایک، کمنټ ستاسو په پیج باندې کېږي، هغومره تاسو ته انکم کېږي. باید تاسو باید انوایټ ډېر ولرئ. چې څومره انوایټ کوي، خلک را انوایټ کوي خپل د پیج ته یا دغه لینک ته، نو هغومره تاسو ته درې کسو بدل کې تاسو ته $1 درکول کېږي.